کله چې د ژوند سختۍ در باندې ډېرېدلې، ناکراري او ذهني تشویشونه دې زیاتېدل، خلکو دې پښې وهلې، ژوند ستړی کوونکی و، راځه یو کار کوه. قرآن کریم را خلاصوه، سورت یوسف له ترجمې سره لوله. کله چې ته سورت یوسف له ترجمې سره ولولې او په هغې کې لږ فکر وکړې، لږ سوچ وکړې، تا ته معلومیږي چې الله پاک څومره ښه تدبیر نیونکی دی. ته ځان د یوسف علیه السلام په ځای فکر وکړه، احساس یې کړه، داسې تصور وکړه چې ته یوسف څومره سختیو نه تېرېږي او بالاخره الله پاک کوم منزلت درکوي. ته دا کیسه ولوله او بیا فکر وکړه چې الله پاک څومره ښه تدبیر نیونکی دی. زړه به دې ډاډه شي، حالات به درته اسانه شي او ناخوالې به دې ونه ځپي.